با آئندہ نسل تاسو گوری الکان با ڈمان وی او جنکای با ڈمی وی دا وی سی آر او دا ٹی وی دا برکت با زمون خزی ڈمی وی او زمون زامن با ڈمان دروغ وی زمون خزی با ڈمی وی او گوری دا ٹی وی پا پردا دا ڈمی چی کم فیشن دا خزی او گوری سباله اغا فیشن جوړ کړی او پکې سخانه کې روان د ټي وي په پردا د ډم چې کوم فیشن الکانو ګوري سبا اغا فیشن الکانو جوړ کړی او پکې سخانه او قابلیت کې ګرځي آئنده نسل با دمان وی دمان 18 کروڑ روپے د ټي وي د سټیشن افتتاح شوی او په صدر کې صدر صاحب افتتاح تراغلے ہو منگ پکی قرآن ویلے منگ پکی قرآن ویلے منگ ہو قرآن جس نے خیبر کے ہوا ہی دوی تے نامت سے کی دی داغد بیجی تے میاں نور جمال گدر شجر سب حلال دیو ملازو نور جمال نامے وا چرتے گدر وشتے ہو الکان ورتل دا گیدل خو حرام دی ورسو کول چې حرام دی د ملازوی حلال دی لار رال ول میا جی گیدل حلال کې مردار ول مردار کوړ کنده کې گیدل حلال وی جی نور جمال کنده کې گیدل حلال وی پھر خیرو جد نور جمال نے کیه کې مې کتاب وکھا کتاب راغسته دی وی سنو میا جتھے میا نور جمال گدڑ شجڑ سب حلا عزیزانو زمری او رزے گدڑ او میلو رو گخت چراشی رو رولی جوڑو میٹنگ دے میٹنگ دے آگی چرال زمری ورتوی چی خبر دادا چه خکار بکو دین پس خو پا اتفاق خکار بکو خو پا اتفاق بکو گدرو میلووی چه بادشاہ دا زنگل چه مونگ سر اتفاق کئی مونگ نور دا خدایت سوار سیب بل ویزای چیزی غرطا تلی دی یوی خر والے دے یوی اوسائی والے دا یوی خرگوش والے چه خکار روڑو زمری ورطوی جزا خو بادشاہم دا زنگل مشرم او میلوت تا تقسیم کا اگر ورطل الامر اوزح خبر اخلاص دا خبر صفا دا دا خر ستاشو تم غٹی دا خرم غٹی دا ستاشو او دا اوسائی زما امردن دا زما شوا او دا گیدنم ورو که ده او دا خرگوشم ورو که ده نو دا ددشو زمری چی او سپیڑا ور که میلون بوٹستر گیویست آخو پریده چی دا زان پا ویر اخت ده دی گیدر تاوی تا تقسیمو کا زر کوا اغوی چه خبر اخلاص ده دا خر با اوسو خوری دا اوسای با غرمیلا او خوری آو دا خرگوش با دی دا مازیگر چایش زمری ورتل شاباس دا غسی تقسیم خلق کئی و پیمان وای جی دا تقسیم دی زدکڑه کم زیو آغوی جی استاز میں پکینش تا دا تقسیم میں دا میلو دستر گو نزدک ا میلو دا خدا بے وکوفو دا زانی سای پکی اویلا سترگی اواتی اس کا ما ویلے چی او پاوتی کبا پکی زمو خرم زما دا سرم خطروا و ماوی چی راش دا ارس دا دک بابا چی دا چا مرکز دا چایی صوبہ دا چایی التا تکم کجا
جوړه چې ته وای چې چوار د چواریانو مشيري بزوال بیا زما متعلق یو خبره مشهوره ده د خره متعلق مشهوره شوی ده داغه جواب ما اڅ شو زیړ والا مولا اواز اچي اواز زه سره یو کې سخت هغه واوري ما په کې سټ کې دا ویلي چې مولانا فضل الرحمن چې د مفتي محمود مرحوم زوی دی د تخر ویل یا بنظیر تخر ویل دا شرافت ته نه دا تهذیب دی نه پک شو دا انسانیت ته نه کدا ټکه ثابت شو چې ما کړی ګیره به کلام او فخر به سوړیږم او کنی نو د پخی ډنی بچیا نور پراپیګندی لګی دي چې تا ما پورې داله کوي او تړلا نو ما ته چاوي چې دا پخډ مسته وي مال پخډ م دې رمنډې دمې د لاهور چا د ورکوالی نه خراب وي دا غد پخی ډمې زوي نور څه پلاس نه درتله نو زما متعلق دي دا غلطه پروپاګاندا وکړه زه دومره کمینه او رزیلم چې د داسې خلقو متعلق به زه دومره ناشایسته الفاظ وایم جګړې به کوم والله د مړی نه نیسم هر څه به کوم لیکن نازیبا الفاظ په جلسه کې ویل یا په تقریر کې ویل دا د انسانیت تقاضا نه ده پاتې شوه دا خبره چې مولیان ښځو پسې لاړ مولیان ښځو پسې لاړ دا چې څوک وایي اغی ته وای چې د صدر ایوب په وخت کې تاسو فاطمه جنا خزانه و فاطمه جنا خزانه و کنه دا غی اول سپورت چا کړو نه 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 یو من الصبر ولی قربان شو کړو تخشو اول سپورت چا کړو دا تاسو ته وکړي دوی مدا چې فلرامان خزه سره ملاقات کړي په دې ملک کې چې توسيږي تاسو په ایمان وي په دې بنو کې بازار کې دولکه خزه نه کړي او زه د دواي په دکان ناشم خو چې ګورم خزرانه نه وځي چې ګورم خزرانه نه وځي چې ګورم خزرانه ادا چل دې کړي ادا چل وکړي په لاهور کې مې یو خبره کړي وا مال والله د دې ملک علاج ووټ او جمهوریت نه دی د دې ملک علاج د ایران غوندې انقلاب دی دولسنی کروڑا پاکستان دی چې دو کروڑا مې حلال کړی نه نو دا لسنی کروڑا د سړی ځامن کیږي نه ته پوه شئ په خبره دو کروڑا به حلالو مولیان خزو سره مرګري شو عزیزانو تاسو په ایمان وای که جماعت اسلامی والا دا خبره کړی دین ادا تاسو که تاسو د مشر دو غنټې په بند کمره کې بنظیر سره ملاقات کړی کنه ها کړی کړی کنه او وکیل دو غنټې کړی فلرامان خدا سے ملاقات کولو چې کیمرامینان هم ورته ولاړو د په بند کمرې کې ورسره دوه غنټې ملاقات کړې کنه دیخوا وګورئ کتار څه کې خیر دی کتار څه کې خیر دی نو زما ستا د سنبای د ګډې د پیلم پروت دی او زما د چیلی د هر وخت کاري لږ شرم وکړئ او په دې ګریوان کې وګورئ بله دا چې ما پرون تاسو سره د مرګرتیا کوشش کړم تاسو چې ما ته مخامخ درېشتي د چا په کور کې دا باز شویو او خبره چا نه منله چا سره چې دوه ټانګې خلک نه
اغم ما سر په کوټه سیستم باندې باز کړ دو ټانګي اصغر خان غوندې سړیم کینی کوټه سیستم باندې باز کړ دو ټانګي خلک ورسره دي خبره خو تاسو نه منئ نو عزیزانو کته معنا شل کاله مخکې ښځې سره ملګری وې خیر دی کته ننم ښځې ته مور وې خیر دی او که ما ورته ښځې ته خور وویلې نو زه کافر شوم دېخوا وګورئ اگر چې زه د ښځو مزه ګوره سخت خلاف اول به دا بې نظیره مړه کوم یا دی په کور کې کینو سخت خلاف خو دا جواب ستاسو د دې پراپیګنډې کوم چې ته که یو ښځه بربنډه ګرځي او هغې ته مور وی نو خیر دی او که انما المؤمنون اخوتن باندې ما عمل وکړو نو زه پې کافر شوم دېخوا وګوره د ملا د ښځې لوی ملګری خو ملا دی را پیدا نه وي چې ملا ورته په غوږ کې بانګ وي ملا چې تا ته نه وي ویلي چې قبوله کړې دې د ملا صاحب کنه ته دې ښځې ته نږدې کېدی شي وایې لکه چې ملا نه وي ویلی ورنږدې به شي بیا دا ملا دی چې حلالۍ یې درته ملا په غوږ کې بانګ ورته ملا وي جنازه درته ملا کوي دو سوه قسمه طلاقونه دي د هغې علاج درته ملا ښیي چې غلط شوې خطا شوې د خولې نه دې څه ووته اصلي دوست خو د ملا دی د ښځې ته خو یې ارامتوب دپاره ملګری بېغیرت راشه پرون وګورئ د هندوستان یو ډم راغلی دی دلیپ کمار نامه ده د وزیر اعظم او د گورنر په جګړه ده یو وای زی په ځان سروم بل وای زی سروم یو وای زی سروم بل وای زی سروم ای بی حیا قوما بی غیرتو زه خدای دې ستاسو بیړه غرکه کی چې تاسو د پاره څوک الیکشنې کوي تاسو د پاره څوک حکومت دې خلقو له جلسې کې دې خلقو دا خو د ګډې رونه دي خو چې څوک ورته شین بوټی وخي هغې پسې بین بین نارې و که دې قوم ته دم راغلی دی په سرکاري اعزاز ګرځۍ لګیا دی نن د ضیاءالحق روټۍ به په پنډۍ کې هغه ډم تا او د ټول پاکستان ډمې او ډمانې ورته راغوښتي نن یې روټۍ ابله شپه په ګورمنټ هاوس کې روټۍ وه د دلیپ کمار نو سړو کې ناست دی او څومره معززین چې تللي دي نو هغې ښځې ځان سره بوتلي دي ځکه نن سبا خو لوی معززتوب دا دی چې ښځه به ځان سره بوځې ته به رستو او ښځه به دې مخ کي تا نه به دې ښځه مخکې ستا دوست ته لاس ورکي دا زمونږ د زمانه معززین دي نو تقاضا وکړه ښځو چې دا دلیپ کمار لږ دننه راولېږئ چې مونږ یې هم غاړې باسو ما په پېښور کې ویلي چې واورئ که د چا فوټو مې دلیپ کمار سره ولیدو زما دې په خدای قسم یې کم پرېږدم چې درنه مې پرتوګونه نه ویست تا په پاکستان کې شرافت او معزز هغه خلقو ته ویلی شي چې د چا ښځې او لوڼې بربنډې ګرځي څوک د خپلې ښځې نه نه خبر څوک د خپلې لور نه نه خبر څوک د خپل زوی نه نه خبر دا ستا د ملک او معزز خلق دا تاسو مونږه ګیرو والا پرتوګ اغوستو والا دا کمینه چې په خپلو کې کینی مونږ ته رزیلان وایي د پاکستان لوی کمینه او لوی رزیل
هغه لوی سرمایه دار دی د دروغ مزه لند یو سره یو غټ نا سرمن باندې به برابر اقتداسي غوړ کړی چروب او توجره کې بران بټیاران دا ناس الکه سړي خوړل خان ساګ به خوړل تاسو خوړل خان غټه وخان تاسو خوړل جی دال می خوړل د تبې خان تاسو خوړل روند او ګورم دوی دسه دسه کوي کوم خیال کړی دسه دسه دی هغه بریتو والا کوي چرته کشمیر فتح کړی پروسه ورمنډه کړی کی نه خدای نه خوار نه کا او د ناقه په سړک تازان نه ډبنګې جوړ کړې ده یا د ناقه او دغه په کلی کې ځان نه ډبنګې جوړ کړې ده څوک درته سویل نه شي دادا چل مکه وا په آرام کې نه دادا چل ایا سره او خزو تراغه خزو تویل خزو کشمیر لازم خزو ارتل ممال ته خو جنگ ده زم پاتې کېږم نه ول مزه ای زما او دا این دوان بدسی تاسی او داسی چې ټول کې مت خزو زن او الله دې ملش چې کشمیر ته تله او د غره په خوا کې ولاړ دی او دا توپ غړمبار دی نو چې غړم شې کله دی یو کاني لاندې سر نه باز کړه بل غړم ته پدې کې وی کته چې یو خر ولاړ دی واخه خوري نو دی وی چې یا الله دا خر څنګه بیغم ولاړ دی واخه خوري او زما اړوس کاش کی خدای چې زه خدا خر وې لګ بیغم خو به وې پدې کې چې یو سات تیر شو په خرم بم را وغورځېد چې غړم شو خر یې والی زولو چې وی کته وی یا الله شکر دې چې خر نه ما نو تاسو د خزو پهلوانان یې او د خزو تورزن یې د کلی کوڅه کې ځان نه د پړانګ جوړ کړی دی دا څه تورنه ده ناغه سړي برېتې دادا چل کولو او وایي چې ګورئ نو پولا زردې فرنیانې ماکوتیانې هغه خلکو به یې چې برېتو ته وکتل نو رښتیا دی برېتې غوړې وې اجره کې ناست او دا غریبان تی گیر چا پیر ناستی نو زوی پا منده منده راغه وی چه بابا وی اتا با چه پی بریتی غرولی سرمن خو پیشوی اوڑا دیور تا وی چپ شا بیارا دی غر کشا وی والا کتو که کو مور میرا تا ویلی چالا سرمن پیشو تختول نو نو کران ور تا وی چه خان بریتی با دی پا سرمن غرولی مونگ تا با دی وی چه پولاونه می خوده دیکھو گوری دا بیروپیت راز على دوام نپاتی دا سب حالتی کی گی چه دا من قانون قرآن و حدیث چه دا من قانون قرآن نو سلویت کالا دا پاکستان حکومتو نو چه اسلام کم پا شرمونو و شرمونو اللہ دے امان را کی دمرا پا دو سوا کالا حکومت کی پیرنگیانو نو شرمو لکا دید پیرنگی پر کتیانو چو شرمو آریو چرا اس موجودہ حکومت کو گو ہے اسلام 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 دلیم لگیا دی اسلام اسلام پتنے چھ اسلام دید چیخی دی پتہ نہیں لگی آیا بادشاہ کور کے ددوبی خزارہ لے جائے